السلام علیکم ملګرو، نن د خایمه چې په ویښتو باندې لوکل سټیټنر څنګه لګي. سټیټنر خو تاسو ته پته ده چې لوکل خنی دي، خو که بیا هم چا لګولي وي په هغې باندې بیا اوریجنل کار نه کوي، نو لوکل سټیټ به هم په داسې طریقه لګوي. ټولو نه مخکې به تاسو ویښتان لمده کوي چې ویښتان ستاسو ښه ښکلي لمده وي، په وچو ویښتو باندې به سټیټ نه لګوي. د هغې نه بعد به ولهبیا ورکوي کنډیشنر یا هیئر ماسک. تاسو سره چې هرې کمپنۍ والا وي تاسو هغه شی یوز کولی. ما سره خو دا و، ما دا یوز کو. د دې نه بعد به بیا څه وکړي، بیا که تاسو هر قسم سټیټ رالی خو هغه هرې کمپنۍ والې، ما سره خو دا ډالر دي، دا هم لوکل دي. نو دا سټیټ مې راواخیستل او دې بای جان نه مې په ویښتانو باندې لګول شروع کړو. کله نه چې تاسو سټیټ ولګوئ، ښه ښکلي مزیدار ټولو ویښتو له سټیټ ورکوي، خو تاسو یو احتیاط دا کوئ چې ستاسو نه پوستکي ته ونه رسي، ځکه چې دا بیا چمړه سیزي. نو ښه ښکلي به په ویښتانو باندې دا پوری کوي او هر یو سایډ ته به وله ویښتان ګمنس کوي. څنګه چې زه دې بای جان نه لګوم، داسې به تاسو دې لا منګس کوي. هر یو سایډ ته به ویښته واړوئ چې یاره د دې نه کمه او کورلی دي چې هغه دې نه ختم شي. بعد کې به بیا څه وکړي چې دې ته به تقریبا د 5 منټ پورې ویټ وکړي. اکثر تاسو دې ته صبر نه کوئ، هغه تاسو به غلط طریقه لګولي. نو بیا چې کله تاسو 15 منټه پس ویښتان وینځئ، بیا ښه ښکلي دې لپاره چې کوم دی ویښتان خوش کوي، یا کو په هوا سره وي، هیئر ڈرائی وي، نو ډیره خره کو هغه نه وي، داسې منګس سره په قلا قلار باندې ویښتان منګس کوي. خو د تولیا استعمال والا ډیر کم کوي، ځکه چې ویښتان په دغه وخت کې نرمي، تاسو په تولیا ټیټ ټیټ دغه کې وچ کوي بیا خراب شي. نو فائنلی د دې د ویښتو ریزلټ تاسو کتلی شي، دا و لوکل هیئر سټیټنر. سټیټ ښه نه دي خو که بیا هم څوک لګول غواړي لوکل سټیټ، نو په داسې طریقه ولګوي. نو ماشاءالله د دې روجان د ویښتو ریزلټ ستاسو د وړاندې دی.